او ډاکټر صاحب غنی دویم متفکر خوخه دی چې مشوره یې غنی اختار یې غنی د یو دوست نصیحت یې غنی دوله ساعتو کې خپل میلمه مونږ په لوی خندا کې غواړو او په دې غونډه کې شریک غواړو کنی بیا ګیله دی د خپل لزانه اغم د قانون په چوکات اولا روډ خالی دی د ګیټړانو په خوله د ازمرو غړمبار د چرچڼو چغار ګوري ازمرې غړمبېږي خو تاسي